Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Umid lar mutastor bakhay. Drone khusus shukriya da ko mutastor zama pa YouTube channel mani 1k subscriber complete lo. Thank you so much. Aur inshallah laser bazo akhfal channel apply ho kam da monetization da para video bas sas shari kam. Chim monetization da para apply manga singa kawle shu. Mar grow de ro khusus kam website shari kum de ki taso bagher de announcement ne da shpal stari ko sara earning kawle shi. Aksar de se website de se tarike pa ki taso 15 ya 3 ya 4 la so pore tarike milavi ki khode ki taso shpal stari ki milavi ki da earning kawle fara. بغیر د انویسمنت نه د خپل موبایل تاسو استعمال کې دا غندا سو ارننګ کولای شي لایو ډا فرو به هم دروخه او د کې تاسو څنګه ارننګ کولای شي وبسایټ کوم زی تاسو ملاوي شي مکمل تفصیل به نن تو فارو د اخر پورې لازم وګوري هم دا هم یو د کلیمینګ وبسایټ دی کې تاسو کلیم کولای شي ډیلی بیس باندې سر شو نو سیمپل په کوم طریقې سره کې ارننګ کولای شو تاسو به چلو کې چې لینک کوم دی هغه تاسو ملاوي کې ډیسکریپشن کې سیمپل تاسو هغه نه جان کی چې کله تاسو په لینک باندې کلیک کوئ تاسو مخکې کوم انټرفیس تاسو راځي هغه تاسو طریقې کار درخې مخ دې نه مخکې چې نو سره می سبسکرایب کې چې تاسو آنلاین ارننګ یوټیوب باندې کې ویډیو غانی کتل غواړي هوټل نوم تاسو راځي خپل پیوسټ فیک اکاونټ باندې تاسو کلیک واخلي په ډیپوزټ آپشن باندې اده سه کوم وبسایټ سره شروع کوم د کې تاسو بغیر د انویسمنت کولای شي ارننګ او بلج د کې تاسو کلیم کولای شي کوم کریپټو کرنسی کې تاسو ارننګ یو تاسو باندې کې جمع کړئ چې کله سوب دی وبسایټ کې خپل ارننګ لیک انکریز کو سیوام کو جمم کو هغه به تاسو خپل جس کیچ از پی ته هم سند کولای شي هغه ویډیو به تاسو ډیر زړه جل ان شاء الله شریک کوم چې کله سوب لینک باندې کلیک واسو سوب د سنټر پیس راشي لاین تاسو آپشن ملاوي تاسو لري کوم کې تاسو ارننګ کول غواړئ تاسو د کې ارننګ کول شپاره سره کې ملاوي کی او دین لوج کله تاسو د پیو سر باندې کلیک واسو د آپشن ملاوي کوم کې تاسو په کوم کې هم ارننګ کول غواړئ کوم کرئ تاسو خو خو اګه تاسو ارننګ کول شه بل چې تاسو نور آپشن هم ملاوي کی او کلاود ماینینګ هم تاسو آپشن ملاوي کی ان باندې باندې کله تاسو کلیک واسو تاسو د کې ایډز وګورئ هم تاسو ارننګ ملاوي کی کریپټو ایئر ڈراپ تاسو ملاوي کی کریپټو ټریډینګ تاسو ملاوي کی کوم چې تاسو کول غواړئ کریپټو گیم هم درته ملاوي کی تاسو د کې بشمیره طریقې دي شپاره ماوس هم لګي کمی دیکھ لی اور بین علاوہ ہم دیر زیادہ طریقے دی وہ مثال کہ منگا ارننگ کور واڑو بدے کے ٹی آر ایس کے نو سے مرزو بدے ٹی آر ایس مانی کے لیے وقت یا سو بی این بی کے کلا کور واڑ یا سو بدے سلونا کے کور واڑ یا تو یو ایس ڈی ٹی کے ارننگ کور واڑ تو سوال سے کور لشی تو جے کم کے ارننگ لائک سیوا ویزا بس سمپل ہاغ سے کم نو سمبل دی کې چې کوم ارننګ دی هغه باندې کې سیوا دی چې دی کې سلون تاسو سیوا ملوي کې تاسو پر سلون باندې کې کو اخلي او سمبل به تاسو لاشي دلته ډیش بورډ خپل چې کوم پیوسر پیو ته ویل شي دی کې ډیپوزټ باندې به کلیک وخت تاسو بلان دی لکه سلون باندې او دلته تاسو کوم سلون چې کوم درته اډرس ملوي کې دا سمبل دې نه کافي کوي واپس ویب سټ تراشي ویب سټ ته کله تاسو سمبل هغه چې کوم اډرس یو پیسټ کړئ لاندې مې سمبل تاسو په لاګین کلیک وخت لای کچری بل ویب سټ هغه تاسو باغ کټ کړئ اور واپس پر راشل کم ایڈ ادا تاسو شو کی کنٹینیو باندې کلک واخلی چې کله مو کنٹینیو باندې کلک واسته کې تاسو څنګه خپل چې کم کلیم هغه څنګه تاسو لکه کمپلیټ کول شي هغه پروسیجر درخه ما نو سمجه کې تاسو باندې کلک واسته تاسو دلته کیپچا ملا کیپچا سمپل پل کوي ولرز چې کم نه دادا بس لکه به چینوکس ته اور دادې های لایف دې دا بس لکه اور دې کې تاسو هومرس ترته ملاوی دا وسره کې امینار ټو بورډ باندې کلیک واخلې کې چې پیل کې دا چې کوم تاسو ملاوی د څونو نوم لیکي دا تاسو سیمپل په ترتیب سره پوره کوي او بیا تاسو سیمپل ویریفای باندې کلیک واخلې چې کله مو ویریفای باندې کلیک واخلې تاسو د دې چې کوم اکاونټ دی هغه د پیسې چې کوم وی سند کلای شو او سیمپل واپس زما اکاونټ دا چې کوم لینک دا دیز نه کافی کوم مې تاسو ته وخیما او سیمپل ډیش بورډ زما یوزر ډیش بورډ باندې کلیک واخلې لایو ډا فروب چې کوم وی هغه تاسو شروع کوم سلونا کې ماده کوم کاینو تاسو دې شما چې کوم پری کاینو او دې ټایم باندې بدی 10 اکتوبر 2022 کې زما اکاونټ ریسیو شو مې درم ویب سټ تاسو په هاشي به کوم څنګه ارننګ کول شو باقي نه نور څه نشته دې بازار ته کې کار دې کې تاسو ملاويږي لیکن نور تاسو کول غواړي تاسو کلیم کول غواړي ماینینګ کول غواړي هغه هم دې کې تاسو کول شي مثال دې کې ماینینګ کول غواړي بس سیمپل کریپټو کرنسی بس لیکي اور دې کې تاسو ماینینګ کول غواړي تاسو بي ټي سي اډ کول غواړي یو بکر کو کوم تاسو ارننګ ملاويږي که خپل اکاونټ ساين اپ کې جوړ به کوي او دې کې بس سیمپل تاسو چې کوم څوتو اډ یو هغه تاسو ګورئ تاسو ارننګ ملاويږي باقي نور ویډیوګان فارز نو سلام سبسکرایب کیو ډیو سه ملایکی او ملایکی جزاک الله خیر امان